بیا هم ښه راغلاست درنو لیدونکو او اوریدونکو، تاسو چاردولي خپرونه له آریانا ټلویزیون څخه په ټوله نړۍ کې ګورئ. زه د خپرونې دریم میلمه ته، زموږ د خپرونې دریم میلمه جناب محترم آغا محمد قریشي، د ځوان پارلمان پخوانی مشر، ټولنیز فعال، د سیاسي چارو کارپو. جناب قریشي صاحب، ستړی مشه. اسفی صاحب، تاسو ته سلام، تاسو د تلویزیون ټولو کتونکو ته سلامونه. وعلیکم السلام و رحمت الله و برکاتو. آغا محمد قریشي چیرته زګیدلای دی؟ لمړنۍ ذکری چیرې کړي؟ بیا ورسته لوړې ذکری په کوم رشته کې پای تر رسولې دي؟ مننه اسفی صاحب، زه د بل هر افغان ځوان په څیر باندې د افغانستان پر دې از غنه ځمکه زیږیدلی یم، همدلته مې ژوند کړی او همدلته مې زدکړې کړي دي. اصلا د هلمند ولایت یم او د هلمند ولایت په مرکز لشکرګاه ښار کې زیږیدلی یم. هلته مې ښوونځی لوستی ده او په پایله کې د خلش له عالي لیسې څخه چې په ناوې ولسوالۍ پورې مربوط ده هلته فارغ شوی یم. او له هغه څخه وروسته هلمند کې د پوهنتونونو زمینه نه وه مساعده. بیا دوه کاله ما پښتو ادبیات په عالي درمعلمینو یا د ښوونکو د روزنې په عالي موسسه کې ولوستله. له دې وروسته مې علاقه ډېره زیاته له سیاست او حقوقي مسایلو سره وه، نو ځکه مې حقوق او سیاسي علوم د ډیپلوماسۍ څانګه په هلمند کې ولوستله، له اراکوزیا پوهنتون نه فارغ شولم. او بیا چې کله کابل ته راغلو، نو د همدې رشتې د تعقیب لپاره د دعوت پوهنتون د نړیوالو اړیکو د ماسترۍ له پروګرام څخه تازه څو میاشت کېږي چې فارغ شوی. او تر اوسه پورې مو کومې دندې پر مخ بیولې دي؟ کوم کارونه مو کړي دي تر اوسه پورې سربېره پر دو چې تاسو زده کړې هم کړي دي؟ مننه. یو خو هغه زموږ تاسو ټولنیز مسؤلیتونه دي چې لیکنې کوو، له رسنیو سره غږیږو او په خپله ټولنه کې د مدني فعالیتونو پر بنسټ باندې د بشر حقونو یا په ټوله کې د افغانانو له ګټو او د افغانستان له حقوقو څخه ننګه کوو. خو د هغه تر څنګ زه په یو لړ رسمي دندو کې پاتې شوی یم چې د ډیرو مهمو اساسي پروژو مشري را تر غاړه شوې ده. یوه بېلګه یې دا ده چې په هلمند کې د سپیدا پروژه چې IRC انټرنیشنل ریسکیو کمیټي پر مخ وړله، د هماغې موسسې د ولایتي رئیس په توګه مې دوه کاله هلته هلمند دنده اجرا کړې ده چې دا پروژه له یوې خوا ډېره کړکېچنه وه او په هغه خطرناکو ولسوالیو کې وه چې چانه سو بریالی کوله. کله چې زه هلته لاړم، نو له دې کمرغه هغه پروژه مې را بریالی کړه. له هغه وروسته بیا زه د دوه کاله د ځوان پارلمان د رئیس په توګه کابل کې پاتې شولم او بیا مې د محلي ارګانونو د خپلواکې ادارې سره د ولسي تړون د پروګرام د ځوانانو د مشر په توګه باندې دنده اجرا کړې ده. او دې ته ورته د ځینو نورو مهمو او اساسي پروژو په لړ کې مې کار کړی چې ممکن د ټولو لړلیک درته وایم ډېر وخت به ونیسي. تاسو په ژوند کې څه هدف لرئ؟ څه موخه لرئ؟ کومې موخې تعقیبوئ اوسمهال؟ کوم ځای ته غاړئ ورسېږئ؟ زما دوه اساسي موخې دي. یوه موخه مې خپله ځاني موخه ده چې زه د نړیوالو اړیکو په تړاو باندې ډېر کار وکړم او د نړیوالو اړیکو په اډانه کې د سولې برخه چې ما زه انتخاب کړی د کانفلیکټ ریزولوشن، په دې کې هم ډېره مطالعه وکړم او که زمینه مساعده سي نو بیا به سړی په دې برخه کې دکتورا هم کوي. او دوهمه مسله دا ده چې په ټولیزه توګه افغانستان کې ستاسو په څېر ځوانانو په توګه موږ هم دا هیله لرو چې خپل وطن ته په رښتینې توګه کار وکړو، په اصولي توګه، په قانوني توګه ښو دندو ته ورسېږو او په ښه دندو کې ښه خدمت وکړای شو. تاسو د دندو څخه یادونه وکړه، ولسمشر غني هم په تېر حکومت کې هم په اوسنی حکومت کې په دواړو دورو ټاکنو کې دا وعده کړې وه، دا ژمنه کړې وه له ځوانانو سره چې زه به ادارات ځوانومه، زه به ځوانانو ته د کار زمینه مساعدومه، په افغانستان کې زه به دغه واک یا قدرت ځوانانو ته لیږدومه. آیا تاسو د دې څخه راضي یاستئ؟ آیا واقعا ولسمشر دا کار کړی او که نه؟ اسفی صاحب، زه د جلالتماب ولسمشر سره زه تر بل هر ځوان ډېر نږدې پېژنم او دغه ځوانان چې اوس نږدې پراټول دي او ډېرې ښې دندې لري له دوی نه وړاندې ما ورسره پېژندل. 2009 کې موږ له ولسمشر سره پورته کښته کېدلو د خدمت مو کاوه، بیا په 2014 کوم پر ټولو ګواښونو سربېره د تر څنګ ودرېدلو دی بریالی کې او بیا په دې نږدې ټاکنو کې هم تر څنګ ودرېدلو مطبوعات په برخه کې مو ډېر کار وکړ. خو په هر صورت دغه مسایل دي چې د ولسمشر سره د افغانستان خلکو ډېرې منډې کړې کړي دي. یعنی د ولسمشر هیڅ حق د افغانستان پر ځوانانو نه پاتېږي، بلکې د افغانانو د افغانستان د ځوانانو حق پر د پاتې دی چې هغه شعارونه او هغه پروګرامونه چې ده ویل چې داسې ګڼې داسې کارونه وکړم، هغه پروګرامونه موږ اوس هم هیله لرو چې یوازې د څو محدودو غرب راغلو ځوانانو تر خواهشاتو او د هغوی تر دندو قربان نه کړي، بلکې د افغانستان ټولو خلکو ته، ټولو ځوانانو ته د هغوی د وړتیاو په اساس باندې
په خصوصي سکتور او دولتي سکتور کې د دندو زمينه مساعده کې زموږ مخه دا نه ده چې یو افغان ځوان چې په غرب کې اوسېږي چې هغه افغانستان ته راشي هغه ته د دندو نه ورکړل کېږي، هغه ته د دندو ورکړل شي د افغانستان په کور دننه دې ځوانانو ته د دندو ورکړل شي. خو د اکسپرتیز بحث چې مطرح کېږي، د اکسپرتیز په برخه کې که چاته دنده ورکول کېږي د وړتیا په اساس دي ورکول شي، خو نه د ډالۍ په توګه. دوهمه مسله چې مطرح کېږي هغه دا ده چې د رهبرۍ په بحث کې تجربه یو ډېر مهم اصل دی. که چېرته یو بې تجربې ځوان ته لوړ نظامي موقف ورکول کېږي، دا د افغانستان په خیر نه دی، ولو که ماته راکول کېږي که بل ځوان ته ورکول کېږي. نو موږ دغه مسایل مطرح کوو چې له ولسمشر سره مخامخ هم ویلي دي، د وزیرانو صاحبانو سره مخامخ ویلي دي چې د افغانستان د وګړو ترمنځ چې قانون تبعیض منع کړی دی، ولسمشر او ولسمشر شرعي ماڼۍ یا حکومت هم باید داسې تبعیض ونه کړي. ولې ولسمشر غني جناب قریشي صاحب زیات ټینګار په هغو ځوانانو کوي چې د بهر څخه راغلي وي، یا په بهرني ځوانانو باندې مثلا هغوی ته صلاحیت او مسؤلیت ورکړی دندې هغوی ته، نه وطني ځوانانو ته؟ هغه ځوانانو ته د دندې ورکړي دي او د کار زمینه یې مساعده کړې چې نه په تاریخ خبر دی، نه په قانون خبر دی، نه په فرهنګ خبر دی، حتی په خپل د افغانستان په رسمي دري او پښتو ژبو نه لیکل بلد دي او نه لوستل بلد دي، او په هیڅ هم خبر نه دي. یوازې دوه ټکي انګلیسي یا انګریزي زده ده، راځي په نامه د متخصص دلته په لکونو معاش اخلي او بیا څه پاسپورتونه یې په جیب کې دي. موږ ولیدل څو بیلګې چې کسان په نامه د متخصص د غرب و شرق څخه راغلي ول، هغه بیرته وتښتېدل، او د فساد میلیونی فساد تورونه په دوی باندې دي چې بیرته لاړل وتښتېدل په نامه د متخصص راغلي وو. ولې ولسمشر غني دغه وطني ځوانانو ته موقعه نه ورکوي، د وطني ځوانانو ته د کار زمینه نه مساعدوي، او وطني ځوانان مثلا د ده په نظر کې نه راځي؟ آیا واقعا وطني ځوانان په څه باندې پوهېږي؟ نه همدغه څو ټامیانو چې راوستلي دي په نامه د متخصص، آیا هغه په څه باندې پوهېږي یا وطني ځوانان په څه پوهېږي؟ دغه خپله نه یوازې د سیستم یوه اساسي ستونزه ده، بلکې په ټولیزه توګه یو ډول کشمکش هم رامنځته کړی دی. اسفي صاحب، له دې وړاندې هم موږ ځینې تجربې لرو. کله چې د روسانو سره د افغانستان اړیکې جوړې وې، پر هماغه مهال چې به د روسیې څخه چا ډیپلوم راوي، دلته به ډېر ارزښت ورکول کېدی، یا د خلکو پرچم په لیکو کې به هغه سړي ډېر ارزښت لاره. بالاخره هغه کړۍ ماته شوه، هغه مسله بېرته شاته ولاړله. دوهمه مسله چې بیا کله د طالبانو د رژیم پر مهال چا چې به د پاکستان د مدرسې سند راوي، هغه به په طالبانو کې ډېر ارزښتناک سړی و. دې ته ورته اوس چې بیا څوک له غرب نه راځي، ولو که هلته د رستورانت کار کوه، دلته به هم د رهبرۍ دعوه کوي، په ډېر لوړ معاش باندې به کار کوي، افغانستان ارزښتونو ته که ژمن دی که نه دی، که نه وي ژمن، بالاخره دلته به کار کوي. دا ټول هغه مسایل دي چې په ولسمشر باندې، پر ارګ باندې، پر حکومت باندې د افغانستان ټول خلک ته انتقاد لري. خو دا انتقاد په دې معنی نه دی چې موږ د نظام ملګري نه یو. موږ عملا د نظام ملګري یو. نظام موږ خپل ملکیت بورو، او د دغه ملکیت پر بنسټ باندې موږ قرباني ورکړی او قرباني هم ورکوو. خو اساسي حل دا نه دی چې پنځه ځوانان خوشحاله سي او د افغانستان ټول پاتې ځوانان خفه سي. دا هم ممکنه نه ده چې ټول ځوانان په حکومت کې یوځای سي. خو دا هم شونی نه ده چې دغه حالت به داسې دوام کوي چې پنځه ځوانان به په حکومت کې چرچې کوي، په لوړو دندو باندې به وي، او د ټولو ځوانانو حق به خوري. دغه اندېښنه چې تاسو مطرح کړه په خپله پوښتنه کې، اسفي صاحب، د خپله یوه لویه اندېښنه ده، او دا اندېښنه تاسو ولیدله چې ولسمشر له ملي تلویزیون سره کم کانفرنس لره، په هغه کانفرنس ناسته کې هم ځوانانو ډېرې ګیلې درلودې، او بیا د ځوانانو خبرو ته ترجیح هم ورنه کړې شوه. خو دا ډېر اوږد او مهم بحث دی چې یوازې پر دې باندې بسنه کولی شو چې که چیرې ولسمشر او پالیسي جوړونکي د افغانستان د حکومت په راس کې څوک دي، هغوی دې ستونزې ته متوجه نه سي، دا یو کشمکش رامنځته کوي، او کشمکش به بالاخره پر دې باندې په پایله رسېږي چې نقطۍ لرونکي ځوانان، په همتون لوستي ځوانان، روشن فکر ځوانان بیا د طالب غیږ ته ځان راشي، او مجبوره ده چې بیا د افراطیت لاره وخوري. فکر کوي چې ولسمشر دا کار کوي په خپله قصدن، کنه د څه یو څو مشاورینو سلاکاران چې د غرب و شرق څخه راغلي دي، او ولسمشر غني پارک ماسره کړی دی، بیرون نه خبر نه دی چې څه تیریږي، او دا مشاورین دا غاړي چې سیستم باید افغانیزه نشي؟ ممکن دا اسفي صاحب ډیر زیات عوامل ولري. یو عامل ممکن دا وي چې د غربي سفارتونو هم تر ډیره پورې همدغه سی خلک خوشیږي چې د 15 ورځې لپاره د دوی اهداف دلته پلي کړي او بالاخره لاړ شي. و همه مسله چې ډیره مهمه ده، هغه دا ده چې د ځوانۍ او د کادر بدن مسله اصلا زموږ څخه ورکه ده چې کادر څه شی ته وایي. هغه ستا په خبره څوک چې په ملي ژبو نه وي خبره، د افغانستان په مسایلو باندې نه وي خبره، د افغانستان سیاسي او حقوقي نظام نه وي ورمعلوم، په دا ټولیز توګه د دې تاریخ څخه نه وي خبر، او یا هغه دنده چې ورسپارل کېږي هغه یوازې په انګلیسي ژبه او په 15 تخنیکي مسایلو باندې مخته نه وړل کېږي،
دغه مسایل یو کشمکش رامنځته کړی دی. اوس چې هر څوک دا کار کوي، خو په ټولنیزه توګه دغه مسؤلیت د رهبرۍ دی چې په راس کې خپله جلت ماب ولسمشر دی. دوی باید دغه مسایلو ته پام وکړي. دا یو ځوان، دوه ځوانان، درې ځوانان مهم نه دي، بلکې په ټولیزه توګه دلته اوس د ځوانانو ترمنځ یو ډول تقابل ایجاد شوی دی. هغه غرمیشتي ځوانان چې افغانستان ته راځي دندې اخلي او په ډېره لوړه کچه د رهبرۍ په راس کې راځي، او هغه ځوانان چې په کور دننه پوهنتونونه لوستي دي، خوارۍ کښلې، زحمتونه ایستلي دي، هغه وایي چې زه د جګړې په سنګر کې تللی یم، پوهنتون او مکتب مې لوستی دی، ما ته ترجیح نه راکول کېږي. نو په دې معنا باندې چې زه د دې وطن نه یم، که په دې وطن کې ما ته ونډه نه ده نشته. دغسې مسایل کشمکشونه رامنځته کوي. موږ که د اروپا تاریخ مطالعه کړو، موږ که د فرانسې تاریخ مطالعه کړو، موږ که په دې وروستیو کې د تورپوستو او سپینپوستو مسله مطرح کړو په امریکا کې، او یا دې ته ورته د ښځو د نور د جنډر مسله مطالعه کړو، په دې ټولو کې دغسې تقابل رامنځته شوی، بالاخره تقابل په دغسې مسله باندې منتج شوی دی چې په ترڅ کې خلک مجبور شوي دي چې یو اقدام وکړي. نو زه وایم چې د افغانستان ځوانانو ته بې له طبعي څخه باید کار زمینه مساعد شي، که هغه په خصوصي سکتور کې وي، که د دولت په کچه وي، په هره کچه چې وي، اول خو سیستم اصلاح شي. بیا که سیستم نه اصلاح کېږي، په سیاسي کچه باندې چې کوم کادرونه ګمارل کېږي، هغه کادرونه یو توازن وساتل شي. موږ هېڅکله دا نه وایو چې هغه زموږ ورونه افغانان چې په غرب کې میشتي هغوی افغانستان ته دې رانیسي. هغوی د افغانستان ته راسي، دا یې کور دی، هغوی د دندې واخلي، د دندې حق لري. خو په دې معنا نه ده چې هر څومره اوتاریټي یا قدرت او واک هغوی ته په ډالۍ کې ورکړی شي او نور ټول افغانان منځوي پاتې شي، چې دا بالاخره بیا یو ډېره غټه او بدنامه پایله لرلی شي. ډېره زیاته مننه جناب قریشي صاحب، دا چې چمتو شوې له آرینا ټلویزیون سره مرکه وکړئ. الله مو راته وساته، با عزت اوسئ، سرلوړي اوسئ، کور مو خدای پامان. تر بیا الله پامان. د یو سرلوړي، آزاد، آباد او خپلواک افغانستان پیله.